دا په طبیعي ښکلا پوښل شوې د نورستان ولایت مرکز د پارون په نوم نومول شوې سیمه ده. هغه سیمه چې دغو جګو غرونو، لوړو نښترو، چنارونو د ښکلا سربیره مستو شرشارو اوبو په خپلو نري او زړه راښکونکو اوازونو یې د سیلانیانو پام ځان ته راړولی دی. دلته نو دې لوړو غرونو شنو درو د نورستانیانو موسیقۍ ته بیل رنګ او خوند وربخلی دی. اوس نو دلته د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه په لسګونه ځوانان د میلې او سیال لپاره راځي. څڼور شازلمي اتڼونه کوي، مست او د میلې تږي هیوادوال ورته لاسونه بدرګه کوي او دلته په راتلو د خوشحالۍ احساس کوي. زمینداري والله پاته ده. د کندهار د ښار خلک د ارغنداو هلته ولسوالۍ د ارغنداو زړې پنجوایي دا ډېر په اور کې کړېږي. سوله راسي هر ولایت بس دغسې امن لکه د نورستان چې د ارغنداو امنیت چې کم خراب دی نو سږ کال ډېر کندهاریان ورونه راغلي دي د نورستان میلې ته. له نږدې ولایتونو خو پرېږده ان له کندهار هم سیلانیان نورستان ته راځي، خوښي کوي او د نورستان د ښکلاګانو ستاینه، خو دوی دا هم وایي چې د سړک خرابوالی سفر له ننګونو سره مخ کړی وي. چې د لارې مشکلات دغه و چې لاره ډېره سره خرابه وه، نو د حکومت څخه مو دا خواست دی، دا خواهش کوو چې دا لاره د نورستان دا جوړه کړي. خو نورستان داسې ولایت دی چې زه فکر نه کوم چې د افغانستان بل ولایت داسې امن. دا ډله سیلانیان نورستان ته په راتګ ښې خاطرې هم لري، خو په خبره یې د سولې راتلو ته ډېر خوشبینه دي. د افغانستان د ملي پارک په نامه نومول شوی دی. سیالي خو نو نشي ورسره کېدای، هېڅ ځای نشي ورسره کېدلی، په هېڅ مملکت یې نشي ورسره کولی. ښه خاطره ځینې لرو، ښه خلک یې دي. د دې ولایت چارواکي هم د سړک ستونزه مني، خو په خبره یې د سړک په جوړېدو عملي کار روان دی چې په نږدې راتلونکي کې به یې کار بشپړ شي. چې لا تر اوسه قرارداد نه دی شوی د بارانونو د وجې نه او د سیلابونو د وجې نه، د موسمي نورو مشکلاتو د وجې نه غرونه راښویېدلي دي او لاره ډېر ویجاړه شوې ده. د وزارت فایده امنه مې د عاجل ترمیم غوښتنه کړې او امیدوار یم چې ډېر ژر ورته رسیدګي وشي. نورستان ولایت ته هره میاشت په لسګونه کسان د میلې او ساتیرۍ لپاره راځي او د دې ولایت له بېلابېلو سیمو سربیره د مرکز پارون د ښکلا او تاریخي قدامت په اړه خاطرې له ځان سره وړي. دې ولایت ته هغه وخت د هیوادوالو پام زیات شو چې تېر کال ولسمشر محمد اشرف غني دا ځای د ملي پارک په نوم ونوماوه.